بسم الله الرحمن الرحیم. په تیره ویډیو کې مو د HTML په ټیبل باندې خبرې وکړې. اوس راځو ځینې ضروري شیان چې د ټیبل لپاره اړین دي په هغې باندې خبرې کوو. تاسو دلته ټیبل لیدلی شئ چې په تیره ویډیو کې موږ دا کریټ کړی و. دلته هم شته که چېرته غواړئ چې کوډ یې ووینئ نو زه دا لږ تاسو ته وړیکې کوم تر څو تاسو وکولی شئ همداسې ولیکئ، ځکه په تیره ویډیو کې موږ لیکلی و. نو دغه ټیبل مو کریټ کړی و. نو اوس ټیبل همداسې دی، په دې کې موږ ځینې اټریبیوټس یا ځینې CSS سټایلینګ استعمالوو تر څو ټیبل لږ منظم ښکاره شي. ټولو نه مخته مهمه دا ده چې دې دپاره موږ بارډر تعیین کړو، ځکه د هر کالم باید خپله ساحه معلومه شي. نو زه د ټیبل سره یو د بارډر په نوم اټریبیوټ لیکم. مثال په ډول زه غواړم چې یو پکسل بارډر دې ټیبل ته ورکړم. کله چې دې باندې زه کلیک وکړم نو تاسو وینئ چې هر یو ته خپل بارډر ورکړلی شو. یو خو ټیبل ته عمومي بارډر ورکړل شو، بیا هر کالم ته خپل بارډر ورکړلی شو. نو دا د نورو په نسبت تقریبا لږ ښه او منظم شو. همدغه بارډر کوم شیان چې موږ لیکلی دي کېږي چې دا زه د CSS په مرسته هم وکاروم. د مثال په ډول زه دلته راځم ټي سټایل په نوم اټریبیوټ لیکم. نو سټایل په نوم ټاګ زه لیکم، دلته غواړم سټایلونه ورکړم. چېرته ته باید زه سټایل ورکړم؟ یو ټیبل دی. موږ مخکې وي چې کله چې موږ ټاګ ته سټایل ورکوو نو بس صرف د ټاګ نوم لیکو. همداسې یو TR ته ټیبل دپاره زه غواړم چې صرف سټایل ورکړم. نو دغه منځني قوسونه موږ لیکو. دې ټیبل ته چې کوم سټایل لیکو دې په داخل کې موږ لیکو. یو اوپننګ دی او کلوزنګ دی، دې په داخل کې موږ سټایل ورکوو. نو سټایل دې ټیبل ته باید کوم رقم زه سټایل ورکوم. مثال په ډول ما بارډر لیکلی و 1 پکسل سالډ. مخکې مو په بارډر باندې خبرې کړې وې. بلیک لیکو. دا بای ډیفالټ چې کوم موږ مخته بارډر په نوم اټریبیوټ ورته لیکلی نو هماغه شیان دلته هم استعمال شو. خو دا د څه دپاره استعمال شو؟ صرف د ټیبل دپاره، او په داخل کې د نورو شیانو دپاره نشو استعمال. دې دپاره چې یوه سیم پراپرټي موږ په ملټیپل یا زیاتو ټګونو باندې اپلای کړو، نو زه غواړم چې دا ورسره ولیکم TR ټیبل رو. او ټیبل رو چې دی دې دپاره دلته مخکې موږ دا نه و ورکړی، نو زه یو ټیبل هیډ راخلم او بل چې دی ټیبل ډیټا راخلم، ځکه ډیټا چې دا موږ په دې کې لیکلی ده. دې دپاره چې دا د یو بل نه جدا شي موږ کامه استعمالوو. دې هم وروسته کامه لیکم، دې دپاره هم کامه لیکم. دې نه وروسته نور چې نشته نو د کامه لیکلو ته ضرورت نه لرم. نو دا د درې واړو دپاره به بارډر اپلای شي. اوس راځم دا ډسپلی کوم. نو دا څنګه شو؟ دا هماغه رقم کوم چې مخکې موږ بارډر اټریبیوټ په مرسته کړی و دا ډسپلی شو. نو اوس زه کولی شم چې دلته تاسو که چېرته وګورئ دغه بارډر چې دي د کالم دپاره ځان ته معلومیږي، دې دپاره ځان ته معلومیږي. یو بل د CSS پراپرټي لرم، هغه د بارډر کولاپس په نوم دی. بارډر کولاپس، دلته زه کولاپس ویلیو هم ورکوم. نو دا به ټول څنګه شي؟ یو به شي چې د مخکې نه اوس تقریبا لږ ښه ښکاره شو. همداسې زه غواړم چې د ټیبل لپاره سټایل ورکړم. دا مخکې د دې لپاره و، صرف د ټیبل لپاره زه ویډت لیکم. که چېرته زه دلته دې لپاره ویډت ولیکم پراخوالی، نو مثال په ډول زه 100% لیکم. د صفحې ټول ځای دې ونیسي. دې باندې چې زه کلیک وکړم صرف دې ته همدومره سایز ویډت ورکړلی شو. دا ولې؟ دا ځکه چې دلته ویډت چې دی د دې د ټیبل دپاره هم دی، TH دپاره هم دی او د TT دپاره هم دی. دې دپاره چې موږ ټیبل ته صرف دغه سټایل ورکړی وي، نو دلته زه د ټیبل والا ټاګ لیکم او دلته زه ویډت ورته لیکم 100% ورته لیکم. نو کله چې بیا زه دا وګورم نو دا به بلکل 100% د صفحې هغه خپل سایز به یې اخیستی وي. نو دا یو بل ویډت په نوم یو سټایل و د CSS والا پراپرټي وه چې موږ وښیله. داسې کولی شو. کله کله داسې هم پېښېږي چې موږ غواړو چې
یا دوه کلم فرض که دلته زه موبایل نمبر لیکم، کیدای شي موبایل نمبر د دوه موبایل نمبر زما په کار وي، نو دوه موبایل نمبر څنګه استعمالولی شو هغې باندې خبرې کوو. دا ټیبل ما لیکلی غواړم چې دلته زه یو HR ولیکم، یو بل ټیبل کریټ کړم. ټیبل په داخل کې موږ ووایو چې ټي رو ټیبل رو یو غواړم چې هیډینګ دپاره ولیکم، یو بل ټیبل رو چې دی هغه د ډیټا دپاره ولیکم. نو دلته مثال په خبر اول ټیبل هیډینګ دی، اوکې زه نیم لیکم لکه سټوډنټ نیم یا صرف نیم لیکم، واټ ایور سټوډنټ نیم به ولیکم. یو بل ټیبل هیډ زه لیکم چې دې ته زه لیکم چې موبایل نمبرز راته ولیکه، موبایل نمبرز. دلته اوس کیدای شي د یو محصل زه دوه موبایل نمبر وغواړم، یا کیدای شي زه د ټیچر ریکارډ زه سټور کوم، نو کیدای شي یو څوک یو شمیره د یوې شبکې استعمالوي، یو څوک د بل استعمالوي، نو زه ورته غواړم چې دواړه موبایل نمبر دې د سټور کړم. نو دې دپاره موږ په ټیبل کې یو بل اټریبیوټ دی، هغه د کالم سپان دپاره دی چې د دوو یا د ډیرو کالمونو د جوین کولو دپاره استعمالیږي. نو دلته زه کالم سپان لیکم او فرض که زه غواړم چې دوه کالمونه سره جوین کړم، نو دلته زه دوه ورته لیکم. نو دلته به دوه کالمونه وي، اندازه به د دوه کالمونه وي. نو اوس دلته د مثال په ډول یو کالم او جمع دا کالم دا دوه شول، خو دلته ما چې کالم سپان دوه ورته ولیکل، دا په دې مطلب چې دلته زه درې کالمز استعمالوم. نو دلته باید زه ټي ډي درې دانې ولیکم، یو دا همداسې دوه نور ټي ډي یو دوه درې. دلته ما دوه ورته لیکلی، نو ضرورت نشته چې زه یو بل ولیکم ځکه دلته ما سایز د دوه ورکړی دی. دلته نیم کې زه کیدای شي ولیکم چې علي خان. دلته موبایل نمبر زه اوس دوه لیکم، 009 همداسې یو عریبه نمبر لیکم 002 درې درې څلور څلور پنځه پنځه داسې نمبر لیکم. کله چې زه دا ډسپلی کوم، نو دلته تاسو لیدلی شئ چې ما موبایل نمبر یو لیکلی، یو کالم کې ما لاندې دوه کالمز ورته لیکلی دي، نو دې ته ویل کېږي کالم سپان. همداسې موږ رو سپان هم لرو. د مثال په ډول یو بیا داسې غواړم یو ټي آر ولیکم HR. نو دلته زه یو ټیبل بیا کریټ کوم، یو ټي آر چې دی دا د هیډینګز دپاره لیکم، او بل یو دوه نوټ چې دي هیډینګ، دلته هیډینګ او دا شیان ټول په ګډه سره لیکم. د مثال په ډول زه دلته ټیبل هیډ لیکم، اوس دا په بل ترتیب نیم لیکم، او یو بل دلته د ټیبل ډیټا لیکم، فضل زه احمد لیکم، نیم احمد لیکم. یو بل دلته ټیبل رو کولاوم، دلته ټیبل هیډم لیکم او ټیبل ډیټا هم ورسره لیکم. دا فرض که هاریزنټلی یعنی افقي ډول زه دا ټیبل کریټ کوم. نو دلته په ټیبل هیډ کې زه غواړم چې موبایل نمبر ولیکم. موبایل نمبر همداسې د یو چا بیا هم دوه موبایل نمبر دي یا ایمیل اډرس، هر شی موږ لیکلی شو. نو کېږي چې دلته زه ټیبل ډیټا یو ولیکم، موبایل نمبر لیکم 009 دا زه ډسپلی کوم. کله چې دا ما ډسپلی کړه، نو دا موبایل نمبر چې دی دې ته ما نیم چې دی نیم احمد شو، دلته نیم ما ټیبل ډي لیکلی، دا بل ټیبل هیډ لیکم ځکه چې ټایټل زما دا ورې د چپ طرف ته ما دا لیکلی دي او ښي طرف ته یې زه ویلیوګان لیکم. مخکې مې پاس هیډینګز لیکل، لاندې مې دا لیکل. نو اوس زه غواړم چې دلته موبایل نمبر دوه ولیکم. نو دلته غواړم دا یو رو سایز دی، یو سایز بل هم ورکړم، یعنې دوه روګانې باید زه سره جوین کړم. دې دپاره زه موبایل نمبر ته رو سپان لیکم. رو سپان فرض که دوه دانې سره کنیکټ کوم،
زه 2 لیکم. دلته اوس که چېرته زه یو بل ټیبل رو اوپن کړم نو دلته یوه بله رو آلریډي شته لکه ټي ډي یا ټي ایچ یو مخکې شته ځکه چې سایز ما 2 ورکړی. نو زه غواړم چې دا دویم صرف کریټ کړم. نو دلته 2 ته ضرورت نشته، صرف ټیبل ډیټا لیکم. دلته یو بل نمبر 0 900 او 800 فرض کړه داسې یو نمبر زه لیکم. دا چې کله زه دلته ډسپلی کوم نو اوس موبایل نمبر دی 2 سایز واخیستل او دلته 2 نمبره نور شو. داسې تاسو کولی شئ چې مثال یو څوک 3 نمبر لري نو دلته تاسو سایز 3 ورکوئ، دلته یو بله رو کریټ کوئ، یو بل نمبر لیکئ. څنګه چې ستاسو ضرورت وي همداسې کولی شئ 0 100 200 داسې یو بل نمبر لیکو. نو دا همداسې د دې اندازه هم پسې زیاتېږي. نو دا و په ټیبل کې ځینې ضروري شیان. انشاءالله په ټیبل کې به سټایل دپاره موږ وروسته CSS پارټ ته هم ځو، په هغې کې به نور هم خبرې کوو. تر اوسه پورې د ټیبل په باره کې همدومره معلومات بس دي. په راتلونکي ویډیو کې به موږ او تاسو د HTML په لیست باندې غږیږو. تر هغې ښې چارې د الله په امان.